دغه نه بعد یو روز سوال کړی دغه د چې په بینک کې مزدوري څنګه ده، په دا سوال مخ کې مشه نو دا خبره ساتي چې کوم بینکونو کې سودی معاملات کیږي پای کې مسلمان لکار کول نه دی جایز، او اکثر بینکونه هغه سودی بینکونه دي. بس چرته د شمار کې چې ته یو نیم راښکاری شي دي چې هغه نه کوي، نور عام بینکونو کې سود چلیږي. د خو واضح ده نو مسلمان له نه دي جایز چې د ګناه په کار کې مرسته وکړي د بل سره. الله وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. په دې کې که د چوکیدارۍ کار یې، که د ډریوري یې، که د کمپیوټر یې، که د منیجری یې، که د لیکلو یې، که د هر څه دا حرام دي. خو دا ورور په دې سوال کوي چې ما ته بل کار نه میلاویږي او دا راته میلاو شی، نو بیا دغه ورور ته موږ دا وایو چې دا خبره ساته چې رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کوي چې د هغه وخت پورې یو سړی نه شي مړ کېدی چې څو پورې هغه رزق نه پوره کړی کوم چې الله د هغه دپاره وي کړی. دا رزق به پوره کړی نه بیا به مړ کېږي. نو په الله سبحانه وتعالی باندې یقین مضبوط ساتئ. او دا دنیا دار و ابتلاء و امتحان دی، امتحانونو ځای دی. کوشش انسان له پکار دی چې د حلال رزق کوشش وکړي، د هغې دپاره محنت وکړي. الله سبحانه وتعالی دپاره چې څه شی پورې خود الله به د هغې په بدله کې ډېر څه درکړي. ومن یتقی الله یجعل له مخرجا، او څوک چې الله نه ویریږي الله ور یو لار پیدا کړي. ويرزقه من حیث لا یحتسب، او د هغه ځای نه به الله رزق ورکړي چې ده په ګمان کې هم نه به راشي. والله اعلم.